السلام علیکم بھائی جان تاسنگ خی جوړ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بھائی جان زرا غلی متا سی جو ویڈیو جوړ کړی و درو جماعت بارکی باغ ویڈیو ډیر وائرل شو هغه بارکی خلکو غلطی کمنٹ وکړي لیکن مو تلیم نه شو دی بارکی تاسو وایو غلی زبردست ملګری ډیر مهربانی دا ما وختل چې تاسو راشي کم چینل والا راشي مونږ نه دا ته پوسو کی آیا زمنګا پرو جماعت کی مطلب دا سی کارونه یا دا سی ویڈیو غن خلک اپلوډ کوي بالکل زبردست زب خوشاله چې ترار تاسو ډیر مننه بسم اللہ الرحمن الرحیم ملگرو اول خبر خدا دا سرجی تا دا خبر کوم چې ټیک ټاپ ټیک ټاک کې نن سبا هر یو سړی ویډیو ورکای هر قسم ویډیو ورکای خو چې خو ویډیو ورکې لایک پې نه راځي چې غلطه ویډیو ورکې دومره لایکونه زما دی دغه غستو چې دا اعلان کې تاسو چینل واره ته ډیرو چینل ته پته ولګي په مونږه روښټینګونه وکړو مطلب دا دی هر قسم خبرې خلکو غلط کمنټونه ټیک دا مونږ منو آیا دا مونږ له نو په کار چې دا ویډیو مونږ کړې و دا ټیک ټاک مونږ جوړ کړې و خلانو کې دا ټرین دا چلی دا په دغه ټیم باندې په دغه رمضان کې دا په دې رمضان نه دا ما په تیر رمضان کړې دا که تاسو وګورئ چې زما وخت غټ کی او اوس وګورئ نو دا مونږ هغه رمضان کې کړې و ما اپلوډ کړې و هغه وخت 300 لایک هم دینو واغستې جی او دې وخت کې دې دومره لایک واغست زمونږ د مسلمانانو کمزوریم دادا چې غلط شی زمونږ د نبی بے حرمتی کیږي یا مطلب زمونږ مونږ پس یا دین پس خبرې کیږي نو زمونږ د پښتانه او زمونږ د مینوال به دومره شیر کیږي چې چې امریکای ته هم پته ولګي او انډیا ته هم پته ولګي ملکونو ته پته ولګي پاکستان خو لا پرېدا نو اعلان کې دا شی نه دی په کار ټیک د مونږ غلطي وکړه غلطۍ نه مونږ داسې ویډیو وکړه انسان د غلطۍ پوتله ده انسان نه چې غلطي ونه شي نو هغه بیا پرېښته شوه ټیک د مونږ په غلطي منو چې مونږ کړې ده وایان کې دا خلک هم پکار دي دا چې کم دومره لایکونه مونږ لرا کړی مونږ نور هم خوشاله کړو چې داسې ویډیو بالکل نه ده پکار ملګرو زه تاسو ته وایم او استاد د دې چینل په سکرین شیشه وته وایم چې داسې ویډیو کلم لایک کوئ کلم پې کمنټونه م کوئ د غلطو کمنټونو په وجه باندې دا به تاسو لایک کول نه تاسو به پې رپورټونه والیو دا ویډیو به تاسو دغه کړې وه اعلان کې یو غلط کار مونږ وکړو نو الله پاک وایي چې بنده ته یو غلطي باندې په چا پرده واچوه زه به په تا سل پردې واچوم زمونږ دا پښتانه خو صرف چانس ګوري د ګوتې ځای ګوري معمولي غلطي وشي هغې ته دا نه وایي چې بھائی دا د غلطي وکړه داسې غلط کمنټونه او شیر کا چې امریکا او انډیا او استنبول ته هم پته ولګي ټیک ده زه منم مونږ غلطي وکړه مونږ دا ویډیو اپلوډ کړه نو دې مینهوالو دې مسلمانانو نه هم نه په کار کنه چې زمونږ د قرآن بې حرمتي کېږي په یو ډیران ټوتي هغه به دیله لایکونه ورکوي داسې هغه د خپل موبایل نه ختمه کا هغه ویډیو ختمه کړه زمونږ د نبی بے حرمتی کیږي زمونږ د قرآن کیږي زمونږ د دین زمونږ د اسلام کیږي یا زمونږ د روجو مطلب دا دی داسې ویډیو وکړه نو هغه ختمه کړه سکیپ بالکل لرې کړه دغه نه ته لایکونه ورکې شیر کې چې دومره شي چې هغه ټولې دنیا ته پته ولګي ستا ډېره مننه مونږ غلطي کړې ده مینهوالو مونږ منو خو ټیک ده یو انسان نه غلطي وشي الله پاک وایي یو انسان نه غلطي وشي ته په هغه پرده واچو زه به په تا سل پردې واچوم تاسو خو سړی دومره بې نقابه او دومره هوا ته وخېجوئ چې مړه نه پوهېږم چې ولې یار کم از کم گزارا مطلب دا دے انسان دے منگم مسلمانان یو اگے دے بارہ کی یو شیر مالک وے زمانوں دے مسلمان دے نصیب شوے می ایمان دے زچ دی دنیا تر عالم وک کی شوے می اذان دے وے دے ظالم وزیر اعظم نہ غریب چنے رات گران دے وے بس دے ٹرمپ او دے مودی نہ یو پسلہ قیمتیم زب نظم دوزخ تے زک خیر جنتی مالگرو حکم اس کم خیر پلیز دا سی خبرې مکو یا دا سی کمنټونه مکو یا دا سی لایکونه مو ورکو ټیک دا یو ویډیو غلطه یو زمنګ د اسلام په خندا زمنګ روجي په زمنګ دین په زمنګ مونږ په هغه سکه ختمه وي د موبایل نه تاسو شیر کوئ مزید نور ته پته ولګي نور ته پته پردا چوي ډیره مهرباني استاد چینل هم ډیره مننه استاد هم ډیره مننه چې مونږ لرالې ډیره مهرباني والسلام مهرباني ها ثانک یو